اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لو کان بعدی نبی لکان عمر بن الخطاب وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يؤمن احدكم حتى اكون احب الیہ من والده وولده والناس اجمعین. کروں گا بات ادب کے اندر جیسا کہ صحابہ پہ سلام ہے. درود کے اندر کروں گا بات ادب کے اندر جیسا کہ صحابہ پہ سلام ہے. درود کے اندر اور صحابہ کی عظمت کا نعرہ وہی لگاتا ہے حلال خون ہو جس کے وجود کے اندر. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارکے اللہ رب العزت نا محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوال کئی چھیرا پر پدوارو عمرینو کے یو عمر مسلمان کا یو عمر پا اسلام کے داخل کا مائل آغا عمر چھے پا 22 لاکھ مربع میل کلومیٹر باندی آغا خلافت کرے دے بادشاہ ہتھ کرے دے. آغا عمر بارکے رب کائنات نا محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آغا دعا غستلیوا چھے ربا دی دوارو کی یو مسلمان کا ہاں اگورا راشا آغا دا ابو جہل چھے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا قتل منصوبے جوڑولا او دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ختمولو کوشش کولو ابو جہل کسان راون کڑی دے او اغیتا ہوئے چھے پتاسو کے دائی سوک تکڑشتا دے چھے پا اغید دا مسلمانانو پیغمبر قتل کی نعوذ باللہ چھے دا مسلمانانو پیغمبر قتل شی اسلام با ختم شی دا مسلمانانو پیغمبر ختم شی دعوت با ختم شی دا مسلمانانو پیغمبر ختم شی قرآن با ختم شی. آغا عمر امیر المؤمنین پاسی دا ایمان ندے راوڑے آغا پاسی دا ابو جہل تاوے وی تاسو دی دا مسلمانانو پیغمبر نا سجل کری دے وی ززم تورے راواغستا اور ازدر لدہ آغا سر اسرو لما وی زد سر ورلا جدا کوما زورلا سر کلم کوما. آغا ابو جہل عمر فاروق تاوے اے عمرہ وی دا دین پا انعام کے وزتالا سل اخان در کوما دا وزتالا انعام در کوما. آغا عمر وی زد اس لارما او دادے پدی سات رازما دا مسلمانانو دا پیغمبر آغا سر در لروڑما سر کلم کوما تے روڑما مائل مسلمانا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا نبی علیہ السلام مرگ پسے ہوتے دے داغ قتل پسے ہوتے دے تورے اغستے داغ قتلول غاڑی دا مسلمانانو پیغمبر محبوب کردگار شفیع المذنبین رحمت للعالمین خاتم النبیین جناب سیدنا محمد عربی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم داغ دا ختمولو کوشش کئی او داغ قتل پسے ہوتے دے. آغا عمر تورا ور سردا لارا کے ورلا یو صحابی راغے صحابی ورطاوی عمرہ چھر تروانی عمر ورطاوی وی زمد مسلمانان پیغمبر قتلوما چھ مسلمانان پیغمبر قتلوما چھ اسلام ختم شی دین ختم شی او دین اسلام دعوت نہ چلے. آغا صحابی ورطاوی وی تا یو زرم نشتلے وی دا اغا خواتا مانا وی تا یو زرد اغا مختم نشورتلے او اغا تا اس تکلیف نشور کولے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اغا ورطاوی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی ولی تام دخپل پلار او دخپل نکا دین دی پریخے دیسا وی تام پا ایمان روڑے دے آوروی آمان روڑے دے. آغا عمر ورطاوی وی اول خوب استا سر کلم کما اول خوب استا سر دا تن جدا کما اول با تا قتل کما بیا با دا مسلمانانو پیغمبر پسی ورزما قریبا وچی یو بل پسی توری راواغستے. آغا صحابیم تور راواغستا عمرم تور راواغستا قریبا وچی گزاری کو پا دغی که ورطا آغا صحابی ورطاوی
هغه صحابي ورته په دغه کې وایي دینه مخکې لاړ شه، د پیغمبر کتلولو نه مخکې ته لاړ شه او ته په خپل کور کې ستا خور او ستا اوښې مسلمانان شوي دي اول هغې ختم کا، بیا د مسلمانانو پیغمبر کتلوه، ځکه چې هغې په محمد رسول الله باندې ایمان راوړی دی. عمر رضی الله تعالی عنه هغه لاړو، د خپل په غوسه کې دی، په انتهایی غوسه کې دی، تورې ځان سره واغسته، هغه د خور کور ته لاړو، ګیټ یې ورته وټکولو، او چې ګیټ یې ورته وټکولو دننه تلاوت اواز راځي، خور یې پوه شوه چې دا عمر راغی، هغه د هغې استاذ د اوښې او د خور استاذ چې کوم و هغه به ورته قرآن ښودلو، هغه ته یې ویل ته مېلمۍ ته لاړ شه چېرته پټ شه، هغه ولاړو پټ شو، هغه خور ورته گیٹ کولاو کو عمر رضی اللہ تعالی عنہ تا، عمر رضی اللہ تعالی عنہ آغا او خیرونی و او اغید دی توری پا دی سر باندی داسی او احلو او آغا خور چراغ دخلاسے کوشش کئی، آغا عمر رضی اللہ تعالی عنہ آغا خور نم داسی سپیڑ اوکا چه پا مخ باندی دا اغی پا مخ باندی وینی را روانی شوی دا اغی مخ اوشلی دو داسی سپیڑی تی اوکا بیا راشا او گورا آغا خور ورطوئی وی سنگا چه تا عمر دا خطاب زویی دغا سی زم ستا خور د خطاب لوريما څنګه چې ته په خپل دین باندې کلک ولاړې دغه چې زه په خپل دینم کلک ولاړې ما څنګه چې ته اسلام کې نه داخليږي دغه چې زه اسلام نه اړېږم نه دغه چې زه په محمد رسول الله باندې ایمان راوړی دی. هغه عمر رضی الله تعالی عنہ چې دا خبرې اورېدې مزاج لږ نرم شو او خور ته وایي مالا دا قرآن مالا قرآن راکا وی مالا قرآن راکا خور ورطوئی ندر کوما عمر رضی اللہ تعالی عنہ ورطوئی وی ولی نراکے ورطوئی تپلیتی اول غسلو کا بیا راشا قرآن تکینا بیا قرآن واخلا. عمر رضی اللہ تعالی عنہ غسلو کا قرآن تراغے او آغا استاز تے ہوئے آغا استاز امراوتو چکم زے کے پٹو استاز روتو او عمر رضی اللہ تعالی عنہ ورطوئی ما تا تلاوت شروع کا آغا استاز ورطا تلاوت شروع کو قرآن شروع کا اغم قرآن معجزی تو گورا دا قرآن دا ادب دا وجه عمر تا ایمان ملو شو دا قرآن دا ادب دا وجه عمر مسلمان شو دا قرآن دا ادب دا وجه و محمد رسول اللہ باندی ایمان روڑو او آغا عمر رضی اللہ تعالی عنہ خور تاوئی وی ما اس بوزا وی ما بوزا دا خپل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لا جزا کلموی مسلمان شما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آلتا کی ناس دی صحابم ورسر ناس دی پٹ ناس دی صحابہ پا مکہ کی خبر خواری دلی دا چی عمر دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قتل پسی وتے دے آبے قتلی پا مکہ کی خبر خوری دلی وا آغا صحابم ویل وی پا دی وقت کی خود جہاد حکم ہم ندے راغلے کس عمر راغے محمد رسول اللہ تا او اغت تکلیف ورکو بیا باور سر منگا سکو اغیم پریشان ہو. عمر رضی اللہ تعالی عنہ دا نبی علیہ السلام زیت لاڑے او صحابو اخپلی توری روخ کے ہر یو صحابی اخپلی توری روخ کے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورطا فرمائی وی صحابو وی تاسو کینے پخپل زین اونخوازی توری پری دی وی مات ارا پری دی. عمر رضی اللہ تعالی عنہ ورطا ور پریخو نبی علیہ السلام دا دی گروان نونی وو نبی علیہ السلام ورطا وی عمرہ وی وایا پکم غرس باندی راغلے یہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ ورطا وی ما تا کلمہ وایا چی مسلمان شما. عمر رضی اللہ تعالی عنہ کلمہ ویلا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ و اشہد ان محمدا رسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ ویلا مسلمان شو. زمان عزت مند مسلمانان صحابہ دا نعرہ تکبیر آواز اچت کچھ نعرہ تکبیر اللہ اکبر
ځکه صحابو خدا امید نو چې عمر به مسلمانېږي. بیا عمر رضی الله تعالی عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ویل وای دلته سره ناسې ښکاره د دین دعوت چلوئ. عمر رضی الله تعالی عنہ ورته ماته د الله رب العزت د طرف نه حکم نه دی راغلی. عمر رضی الله تعالی عنہ ورته فرمای وای زه خو به ځم اوس به اعلان کوما او کله به دا اعلان کوما چې ما په محمد رسول الله باندې ایمان راوړی دی، ما په محمد رسول الله باندې ایمان راوړو، زه مسلمان شم او لاړم اعلان به کوما. هغه عمر لاړو د خانه کعبې سره ودرېدو او دا اعلان وکړو وی زه مسلمان شم، ما ایمان روړ په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې. او وی که څوک خپلې بیبیانې کونډول غواړي وی رامخې ته شئ، که څوک خپل بچي یتیمان کول غواړي رامخې ته شئ. عمر رضی الله تعالی عنہ خو د هغه خو روب داب و، څوک مخې له نشو راتلی. زما عزتمندو مسلمانانو وروڼو، هغه عمر رضی الله تعالی عنہ چې کله ایمان وروړو هغه کې عاجزي پیدا شوه، هغه کې تقوا پیدا شوه، هغه کې پرهیزګاري پیدا شوه. هغې نه پس ورکې ایمان وروړو نه پس هغه کې تکبر نه و، هغه کې ریاکاري نه وه، هغه کې غرور نه و، هغه به فخر نه کولو چې ایمان یې وروړو، هغه به عاجزي کوله. او هغه عمر چې په 22 لاکھ مربع میل کیلومیټر باندې خلافت کړی دی، هغه عمر چې د ایمان نه بعد چې کله ایمان راوړو هغې نه بعد یې داسې عاجزي کوله، داسې تقوا یې اختیاروله چې یو صحابي فرمایي وایي د اختر ورځ د عمر رضی الله تعالی عنہ کور نه راووتو، وایي عمر رضی الله تعالی عنہ کور نه راووتو او وایي په کور نه چې راووتو د هغه په کپړو کې 12 زینو کې ټوکړې شوي، 12 زینو کې شلیدلې وي، 12 پیوندونه د هغه په کپړو کې. دا هغه عمر و چې د 22 لاکھ مربع میل کیلومیټر باندې خلافت کولو والا و. دا هغه عمر و چې د مسلمانانو بادشاه و. دا هغه عمر و چې د هغه وخت بادشاه و. دا هغه عمر و چې د الله پیغمبر فرمای په کوم لار چې عمر لاړ شي په دغه شیطان نشي تللی. دا هغه عمر و چې هغه فرمایل که د سمندر په غاړه باندې یو سپین د تندې نه مړ شي د هغې تپوس به رب مانه کوي. دا هغه عمر و چې د هغه په موجودګۍ کې به چیلې و پردي پټي ته نه شوتلی. دا هغه عمر و چې د هغې د وجې رب کائنات دین ته عزت ورکه، اسلام ته عزت ورکه.